Bismillahirrahmanirrahim. موږ نن دې لیکچر کې د میټریسز ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 10 کو. کوېسچن نمبر 10 کې موږ سره میټریسز راکړي دي. A میټریس یې راکړي دي، B یې راکړي دي او C میټریس یې راکړي دي. کمپیوټ د فالوینګ if possible. دې کې په پریویس لیکچر کې موږ پارت 1 او پارت 2 چې دا کړو، دې لیکچر کې موږ پارت 3 کوو. صحیح دا پارت 3 کې دی A پلس B ماینس C دا چې دی دا معلومول دي. کوېسچن موږ آلریډي لیکلی دی. دا A میټرس شو، B میټرس شو، C میټرس شو او A پلس B ماینس C دا معلومول دي. ٹھیک شو، ډیر ایزی کوېسچن دی کې مشکل څه نشته. نو A پلس B اول دا بریکٹ دی، نو بریکٹ مو لګاو. اوس A میټرس به ولیکو. A میټرس مونږ سره دا دی، وشي ماینس 1 2 3 4 2 0 ماینس 3 2 5 پلس B میټرس دی. B مونږ سره دا میټرس دی 3 minus 1 2 minus 5 3 4 minus 3 minus 4 0 और ब्रैकेट में और पासे क्लोज को माइनस शुदा C मैट्रिक्स थी. नो C मैट्रिक्स में सरा दा दी नवशी 2 minus 3 और 6 0 4 minus 1 minus 5 1 3. हाँ, اوس دا دوانه میټریسز چې دي دا ایډیشن دی د دې دوانه میټریس. نو دا چې مونږ ایډ کوو، مونږ پریویس لیکچر کې ایډیشن ویلی دی، ډیر ایزی دی. ایډیشن مونږ څنګه کوو چې د دې میټریس دا ایلیمنٹ په دې سره ایډ شي، دا به دې سره ایډ شي، دا به دې سره ایډ شي. درو 1 دا شو ماینس 1 پلس دا ایډیشن والا پلس او دا 3 بیا 2 ایډیشن والا پلس او ایلیمنٹ ماینس 1 دی. دغه شان 3 ایډیشن والا پلس او دا ایلیمنٹ 2. اوس په دویمه رو دا 4 به دا ماینس 5 سره ایډ شي، 2 به دا 3 سره ایډ شي، 0 به دا 4 سره ایډ شي. دا شو 4 پلس ایلیمنٹ ماینس 5 دی، 2 ایڈیشن والا پلس او ایلیمنٹ 3 دی، بیا 0 ایڈیشن والا پلس او ایلیمنٹ 4 دی. دغه شانتی به اوس 3 نمبر رو کې پہله ایلیمنٹ ماینس 3 به ایڈ شي دا ماینس 3 سره، ماینس 3 پلس ماینس 3. دغه شان دا 2 به دا ماینس 4 سره ایډ شي، 2 پلس او ایلیمنٹ ماینس 4 دی. دغه شان دا 5 به دا 0 سره ایډ شي، 5 پلس 0 او ماینس دا او دا C میټرس په خپل ځای راکوشي، 2 minus 3 6 0 4 minus 1 minus 5 1 3. हाँ, دا اوس ماینس 1 دی او پلس 3 دی. نو 3 نه چې 1 لاړ شي دا به 2 راشي. دا 2 پلس ماینس 1 دی، پلس ماینس چې دی دا یو بل کې ملټیپلای شي، دی نه ماینس راځي. نو دا 2 ماینس 1 شي، دی نه به 1 راشي. 3 پلس 2 نه به 5 راشي. پور پلس ماینس 5 دی، نو پلس ماینس نه به ماینس راشي. ٹھیک شو، نو پور ماینس 5 نه به ماینس 1 راشي. 2 پلس 3 نه 5 0 پلس 4 نه 4 او
minus 3 plus minus 3 شو نو plus او minus چې دی multiply شي دی را minus راشي نو minus 3 minus 3 بشي نو را minus 6 شي او 2 plus minus 4 دی نو 2 minus 4 بشي نو دی نو minus 2 راشي دغه شانتي او 5 plus 0 نو 5 راشي دا minus شو او دا symmetrous شو 0 4 minus 1 minus 5 1 3 اوس په دې subtraction وکړو subtraction او addition د matrices same دي subtraction به څنګه کوو دا پهله element نه به دا minus شي 2 دا subtraction والا دا minus دا ولګېدو او element سره 2 بیا دویم element 1 نه به minus 3 minus شي نو 1 شو دا subtraction والا minus شو او element سره minus 3 ها بیا دا 5 نه به 6 minus شي 5 شو subtraction والا minus شو او دا 6 دغه شانتی با minus 1 نه به 0 minus شي 5 نه به 4 minus شي 4 نه به minus 1 minus شي دا شو minus 1 subtraction والا minus او element 0 دی ټیک شو بیا 5 subtraction والا minus element 4 دی بیا دا 4 subtraction والا minus او element minus 1 دی اوس په درېیمه رو سټارټ شي دی minus 6 نه به minus 5 لري شي minus 6 subtraction والا دا minus او element چې دا minus 5 دی ها بیا دا 2 number 1 لري شي minus 2 دا minus او 1 دغه شانتي 5 minus 3 براشي دا 5 او دا 3 minus بشي دا کوېشن دلته کې solve شو 2 minus 2 نه 0 راغی 1 minus minus 3 دا minus minus چې multiply شي دی نه plus راشي 1 plus 3 نه 4 5 minus 6 نه minus 1 minus 1 minus 0 نه اومغه minus 1 راغی 4 minus 5 minus 4 نه 1 راغی 4 minus minus 1 نه نو دا minus minus دا plus شي 4 plus 1 نه به 5 راشي دغه شانتي minus 6 minus minus 5 نو دا minus minus plus شي plus 5 شي نو minus 6 plus 5 دې نه minus 1 راشي minus 2 minus 1 نه minus 3 5 minus 3 نه 2 دا موږ سره څه معلوم شو a plus b او minus c دا موږ دا معلوم کو